بس ملګرو سایکل می واغستو او اوس بدلت نه بوزما یا چیرته نه بوزما جیته را تا کرتاو تینه شموې ټیډیټ واغه مخامخ پاکستان مونومنت دی او سایکل می را روان کړ دی تب وای چې ما لس کړه سایکل چلولی ټوټل می سلورم پیندم زل دی اپ کی ویډیو نہیں بنا رہا ارے غصے کی زما ویڈیو میں جوڑو گئی بے سوچ درزم درزم دلبرا اپ ما بلا رہا کہ مخام شی السلام علیکم ملګرو یو نوی ویلاگ سره حاضر یم دا وخت زما موجود یم اسلام آباد جی 13 کې او زه روان یم اچیرتا څه د پاره روان یم یو تور سره سره می سایکل بای کړ دی کل ورته نن راځم کل هم سبا راځم نو اس ټایم ملاو شو او زما غ سایکل ګورم امید دی چې واپسې کې زه په سایکل باندې راشم نو مکمل ویلاگ را سره وګورئ بس ما ځان بایک والا رائډ کړ دی او موټر سایکل والا روان دی تقریبا را ورسېدو کاش کتا مې لګ راخ کلې وا تکو زبانه بس ملګرو اچیر تر ورسېدم او دا علام اقبال اوپن یونیورسيټي والو ریزیډنشل کالونی دا په مسله دا چې یار دلته خو زما ځنه بایک والا تقریبا 25 منټه ولا ګول دلته چې زه سایکل بوزم نظاره خو بناله شي بس ملګرو سایکل می واغستو او اوس به دلته نه بوزم اچیر نه به بوزم جیته را تا خو یو بریک پکې هم نشتی ها نو ګورو چې څه ټایم لبه ورسوم اوس ماخام ته ټایم نږدې دی هلکه سایکل زما وکړی که نه یې سم جاپانی دی ها بابو جی ورخی جو ورته په مزه مزه ترڑی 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 پوری بازی ارے کرتا ہو تین شموئے ٹیڈیٹ ملگرو تقریباً سے 10 منٹ میں سائیکلو چلاو سمستر اکڑم یار دا سائٹ کو دائلہ مقبال اوپن یونیورسٹی دا او زبا آگا رتا ہو زمان جی 9 سائٹ تا اور مدرسی طالبان لگیا دی کرکٹ کی او آگا مخامخ پاکستان مونومنٹ دے او سائیکل میرا روان کر دے تب ہوئے چی ماں لس کرا سائیکل چلو لی ټوټل می سلورم پیندم زل دی او ګنټه لار د الله د خیر کی په ګران می سرویس روډ ته سم کو او دا لازو جی 81 کې ما دې دنه تقریبا یو ګنټه لګي خامار دا ولار دی بس اوس په ورزو د دې خلاټونم کار نه کی بیا به باندې تیار شي 425 من می را روان کړو او اوس 456 دی ایله جی 8 تر ورسې لما کاش کتا مې لګ راخ کلي وای بس ملګرو دا جی 94 تر اور سید لم دل تقریبا 80% کاروبار چې هغه د افغانانو اوس ډیر کم شوی دی جدید شنواری او افغانی آیس کریم افغانی برګر ډیر زیات مشهور و کاش کتا مې لګ راخ کلي وای تکو زبانه بس ملګرو دې د افغانی آیس کریم ډیر زیات مشهور دی بھائی ایک بنا لینا یار آپ کی نہیں بنا رہا آپ کی ویڈیو نہیں بنا رہا بڑے غصے کی زمان ویڈیو میں جڑو گئی دا بڑا دا افغانی آئس کریم دی وہ سم تقریبا جلتا چی دے کنا 80% کاروبار اگر دنوں افغانی رونو سکتے ما را دا ټرای وکم چې دا آیس کریم دغه څنګه دی بس ملګرو دلته می جی 94 کې لګدما وکړم او آیس کریم به ټرای کو او خامار غولار دی آیس کریم یقینا تیار ډیر زبردست دی کای دا کله تاسو ته دا وایم چې دلته تقریبا 90% خلک د افغانستان دی نو دا بس غلطه نه وي دې دې ته تاسو مینه افغانستان هم ویل شي په سوچ درزم درزم دلبر اپ ما بلاره کې مخام شي خبره د مخام نه ودی د ماسکوتن شو راو رسیدم جیناین مرکز ته 15 منټه کم شپک بجې شوې او راو رسیدم جی 10 مرکز ته او خستړم شوم او خې انجوې کوم ما نو لږ سفر پاتې دی کاش کتا مې لګ راخ کلي تکو زبانه الله شیخ بلاره کې خراب شو یار پیډلی کارن کې اوس بدی سره سکای تر تقریبا 20-25 منټ اوس لږ دا می پیادل روان کړی دی او د دې کم پیډل هغه میخ چې غوته دی
نو جون کې دې غم خوشحالي باران شین نو دا راځي دې ته له خطر برکول نی پکار اوس مسله دا چې سایکل والا دکانونه بنشوي دي دلته ما یو ملګری دی هغه ګورم هغه سره به ودروم او بیا سبا به سره ګورو اول خو کوشش کوم چې سایکل والا دکان راته ملاو شي ځکه چې دلته دا پیدل خپل دې ته بوزم کنه خو تقریبا ګنټه مې نوره لګي ملګرو خامار بیا صحیح شو تقریبا 7:15 دی اوس روانېږم جی 11 نه تقریبا 60 بجې دي چې خپل ځای ته راورسېدم سایکل په لارې کې لږ خراب شو خو بیا قسمت خو چې سایکل والا دکان کولاو نو هلته مې سم کو او نننې ویلاګ به دلته ختم کو دا ویډیو ځان سره لایک کړئ او زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ د لوی الله په امان.